ټول پیغمبر علیه صلوات و سلام دا خبر اشکار کړي چې مسلمان به با حیاي انسان به با حیاي لیکن اضافاتک الحیاء فافعل ما شئت چې د انسان د ژوندۍ سه حیا وته لبی انسان پر یو ګنا صرف نه لري بیا انسان هر ګنا کوي بیا انسان هر نافرمانی کوي بیا الله تعالی انسان په هر ګنا کې مبتلا کوي چې د انسان د ژوندۍ سه حیا ولاړه ځکه حیا چې د انسان د ژوندۍ سه پورته سو د انسان ژوندۍ د انساني درجه سه حیواني درجه ته راشو لکه حیوان چې د حلال او د حرام فرق نه لري حیوان د روا او د ناروا فرق نه لري حیوان د نجایز او د ناجایز فرق نه لري بیا انسان د انساني ژوندۍ سه حیواني درجه ته راشو سي ځکه حیا الله تعالی د انسان پر سر باندې یو کړی و راغوستې ده چې در سو پورې دا کړی یي نو د انسان په مزاج کې حیاي الله تعالی به انسان د ژوندۍ د ټولو ګناهونو او مشکلاتو سره محفوظ ساتي او که انسان هغه کړی د سره وکړله او حیا یې د ژوندۍ سره رخصت کړله بیا خو انسان ژوندۍ آزاد دسوله بیا د انسان ژوندۍ انساني ژوندۍ نه بیا حیواني ژوندۍ او حیواني ژوندۍ په هر څه کې مبتلا کیږي او حیواني ژوندۍ ډیر ځله د مشکلاتو سره مخامخ کیږي نو ځکه د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام حدیث دا دی اضافاتک الحیاء فافعل ما شئت بعضی الفاظ در روایت لا داسی مرازی اذا لم تستحی فافعل ما شئت چی کل حیا ندر لدرزی بیا چی هر سکی اللہ بکی دی پیغمبر علیہ السلام پا دی و جمله مبارک کی دمر بلاغت دی دمر برکت دی او دمر جامع جمله دا چی انسان دی تو جوامع الکلم دی پیغمبر جامع کلمه دا چې د دې وی کلمې په خاطر انسان د ژوندۍ د ټولو ګناوونو سره ګرځول دی چې انسان که حیا در سره ای نو بیا به د ژوندۍ د ډیرو ګناوونو سره محفوظ ای کدی یو حیا د ژوندۍ سره رخصت کله ففعل ما شئت بیا چې په مخه کوم ګنا در لاغي وکړي او ما درته ویل د دې وی جملې په خاطر باندې الله تعالی د ډیرو انسانانو په ژوندۍ کې ډیر عظیم او ډیر غټ انقلابونه راوستلی دي چې دا غې په خاطر باندې د انسان ژوندۍ په ډېر عبادتاتو کې بیا تیر سوې ده زموږ د محدثینو کې عبد الله ابن مسلمه الکعنبی ډېر مشهور محدث تیر الله تعالی په حدیثو کې ډېر لوړ درجه ورکړي او الله تعالی ډېر لوی محدث ټاکلی غالبا صحیح سته چې کوم د حدیثو مشهور کتابونه دي دا غي امامان دا غي مصنفین اکثر احادیث د سره نقل کوي بیا خاص کر ابو داود شریف هغه خو پر هر ځای حدثن الکعنبی امام کعنبی ماته دا حدیث پیش کړی دی دا غي د زندګۍ په حالاتو کې لیکلي دی ابتدایي کې ډیر آزاد سړی دی په ابتدایي کې ډیر اواره زندگی تیری او ډیر د غونډګۍ او د بدماشۍ ژوندۍ ده او د هغې سره خپله ډله ورسره ده او د هغې خپل ترتیبونه دي غلاوې دی کوي ډاکې دی اچي د انسانانو سره ظلم دی کی ناجایز دی کی چې هر څه په مخه باندې ورځي هغه کوي نو د ابتدایي ژوندۍ د هغې ډیره آزاده ژوندۍ وه یوه ورځ په یو باغ کې د خپلو ملګرو سره ناست دی او د غفو او د آزادو د مزاق او د مسخرو محفل جوړ دی او دا قانون دی چې یو ځای د مسخرو محفل جوړي چې کله یو بزرګ یو نیک انسان هلته تیریږي نو پر هغې باندې یو مسخره چسپانده کول یو خبر ورته کول دا دوی د خپل مجلس د تازګۍ یو حصه بولي حالانکه دا ډیر ظلم او دا ډیر ناجایز عمل او دا ډیر دروند عمل ځکه چې کله یو بزرګ په لاره باندې تیریږي د هغې استعضا او پسخند کول په خدای قسم دا د الله تعالی دښمنۍ ته د الله او عداوت ته خپله سینه ټاکلي خپل ځان برابرولي ځکه هغه د الله تعالی یو دوست دی او ته پر هغې باندې مذاق او مسخرې کوې او هغې ته تکلیف ورکوې د هغې سره دښمني کوې او الله تعالی وایي من عادا لی ولیا فقد اذنته بالحرب زما یو ولی ته چې څوک تکلیف ورکړي زما د طرفه ورسره اعلانې جنگ دی نو عبد الله ابن مسلمه الکعنبی اغیره ولاړ اغی د خپل مجلس په ترتیب کې د مرګرو سره په ګپو کې اخته دی د باغ وسنګ ته پر سلوارلی باندې مشهور محدث حضرت شعبه ابن حجاج دا روان دی
هغه بوډا سړی دی، محدث دی او د وخت لوی امام دی. نو هغه عبدالله بن مسلمه ور منډې کړې، د مذاق و د مسخرو په شکل یې د هغې د سوارلۍ جله ونیوی. چې کله ونیوی ورته، یا شعبه حدثنی حدیثاً، اے امام شعبه ما ته یو حدیث ووایه. اوس دې دوران کې هغې پر سوارلۍ باندې سپور دی او ده د هغې د سوارلۍ جله ونیوی، هغې باندې د مذاق و د مسخرو په شکل باندې یو خبر ورته کوي، ما ته حدیث ووایه. لکه یو سړی چې په چا باندې فسخن وي او په چا سره مذاق و مسخرې کوي. چونکہ دد فد ترس کی مذاق ڈیر دے و مسخری ڈیر دی، نو حضرت امام شعبہ ورتے بچے دا حدیث و دا اورے دلو دا حدیث و دا پیشول و دغ طرز و طریقہ نہ دا، اور تو حدیث خپل آداب لری او حدیث خپل طرز و طریقہ لری بچے دغ طریقہ نہ دا چتا زپر آس باندھ سپور یا پر وش باندھ سپور ونی ولم او ما تو حدیث ہوئے. دے چونکہ پڈیر زور کی دے او دے ڈیر پسر کشی کی دے، نو هغې ته وایي چې حدیث ضرور راته ووایه که طریقه ده که نه ده، او که نه راته ووایه اوس به پر دې ځای باندې ستا انجام او ستا حالات ډېر خراب سي. حضرت امام شعبه هغه پر دې باندې وبیرېدی چې دا سړی در هر څه تیر دی او د دې سری سره زما زیرېدل او زما بې عزته کېدل تړلي دي. مر ورته وایي بچی چې کله مې پرېږدي نه، نو غوږ ونیسه، زه به یو حدیث درته ووایم. چې کله هغه غوږ ورته ونیوی ورته دی ورته، حدثنا احمد بن یونس عن زهیر قال حدثنا منصور عن ربعی بن حراش قال حدثنا ابن مسعود عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال اذا لم تستحی فافعل ما شئت. امام شعبہ ورته وی، ما تخو احمد بن یونس خپل استاد حدیث را ورساوی، هغې د خپل استاذ منصور څه اورېدلی دی او منصور د ربعی بن حراش څه اورېدلی دی، او ربعی بن حراش د حضرت عبدالله بن مسعود څه اورېدلی دی، او عبدالله بن مسعود په خپله د پیغمبر علیه السلام څه دا اورېدلی دی، او پیغمبر علیه الصلات والسلام به موږ ته ویل اذا فاتک الحیاء فافعل ما شئت، اذا لم تستحی فافعل ما شئت. چې کله د انسان څه حیا ختم سي، بیا چې وی کو هغه وکړه. چې کله د انسان سره حیا نه وي، د انسان په مزاج کې حیا ختمه سي، بیا د هغې سره د څه فروا نه وي ورسره، بیا هغې په څه باندې باک نه کوي، هغې بیا د روا او ناروا خیال نه ساتي، هغې د جایز و ناجایز خیال نه ساتي، هغې له چې څه په مخه ورلو هغه به کوي. چونکې د پیغمبر د خولې قول و، او هغه بزرګ امام شعبه هغې په ډېر سوز او د زړه په ډېر درد باندې دا حدیث هغه عبدالله ابن مسلمه ته پیش کړي. د عبدالله ابن مسلمه پر دې زړه باندې دې حدیث ډېر اثر وکړي. ابتداءً خو نیت د مذاق و مسخرو ولو، لیکن د حدیث په اورېدو باندې د هغې د زړه دنیا بدله سوله. چې کله د هغې د زړه دنیا بدله سوله، نو په دې وخت کې د هغې پر زندګۍ باندې د دې حدیث ډېر اثر رالی. بار ورته وایي، امامه مخکې خو زما نیت مذاق و مسخره وه، لیکن د دې حدیث په اورولو دې زما د زندګۍ دنیا را بدله کله، نو ما ته لاس را فیش کړه چې زه ستا پر لاس باندې بیعت وکړم او زه د ګناه څخه نوره توبه کړم. زه زندګي په حیا کې تیروم، زه زندګي په عفت و فاقدامنی کې تیروم، نه نور د الله تعالی نافرمانی نه کوم. نو هغه امام عبدالله بن مسلمه هغې د امام شعبه پر لاس باندې توبه کاږي، او بیا ټوله زندگی د علم په حاصلولو کې، د علم په ترتیباتو کې تیروي، چې آخر الله تعالی دومره عظیم محدث کوي چې نن داسې حیثیت او مصنفین اکثریت روایات د سره نقل کوي. نو ما درته ویل د پیغمبر علیه الصلوات والسلام دا یوه جمله چې د انسان څخه حیا ختمه سي، بیا د انسان زندگی آزاد سي، د روا او ناروا خیال نه ساتي، د جایز او ناجایز خیال نه ساتي، او دا رقم د حلال او د حرام خیال نه ساتي، هغې د انسانانو پر زندګۍ باندې ډېر غټ اثر درلود. په دې خاطر باندې د پیغمبر علیه الصلوات والسلام حدیث دی چې حیا دا د انسان د ایمان یو شعبه ده.